سلامونه او ښې چارې دغه د پسلري کې ناست یم. دغه د شراني ولسوالۍ څلرای دی. څلرای چې په پخوانۍ پښتو کې پټیو دغه ته ویل کېږي، چیرې چې پټي زیاته وي هغه ځای ته به څلرای ویل کېدی. نو په دغه څلرۍ کې زه ناست یم. دا مخامخ د کسې غره څوک هم ښکاري چې د پښتنو یو لړ افسانوي کیسې هم ورسره تړلي دي، چې ځینې وایي چې د پښتنو د سر نیکه یا غور نیکه قیس عبدالرشید بابا هم په کسې غره کې ښخ دی. البته ده ته منسوب یو قبر هلته شتون لري، خو اوس ساینسي دور دی، ساینسي څېړنو دا وښودله چې پښتانه د قیس عبدالرشید بابا اولادان نه ده، بلکې دغه نن څخه 4 یا 4.5 زره کاله پخوا لرغوني انساني نسل سره تړاو لري، چې هغه له منځنۍ ایشیا څخه د څړځایونو په لټون کې د اوسني افغانستان او وروسته بیا د لوی پښتونخوا او د هند خواته وکوچېدل، او ځایي ولسونه چې خلکو به د راوړو په نامه یادول، هغه یې د ځان مریان که او یا یې وشړل، ځینې یې ووژل او دغه ځایونه یې د ځان په ولکه کې راوستل. نو پښتانه دغه کار ډاکټر محمد الیاس چې د پېښور پوهنتون د جینیټکس ډپارټمنټ هیډ دی، یا د نسلیاتو یا د جنسي څېړنو د مرکز مشر به مونږ ورته ووایو، د هغه مشر دی. هغه د ډي ان اې په وسیله باندې دغه خبره ثابته کړه چې پښتانه چې دی دغه یو ډېر لرغونی ولس دی چې د منځنۍ ایشیا یا موږ چې سنټرل ایشیا ورته وایو، تاجکستان، ازبکستان او دغه نور کم وطنونه چې نن سبا په دغه نامه باندې یادېږي، له دغې سیمې څخه له نن څخه په سلګونو پیړۍ وړاندې د اوسنۍ پښتونخوا او د هندو خواته را کوچېدلي دي. نو د کسې غره یا موږ چې د سلیمان تخت څوکۍ بولو، په دې تړاو باندې اوس هم دغه افسانوي خبرې پښتنو کې شهرت لري، بلکې له بده مرغه زموږ ځینې لیکوالان چې زه د هغو نوم اخیستل نه غواړم، اوس هم په دې خبره سر دي چې پښتانه د قیس عبدالرشید بابا د زمنو اولاده ده. نو دوی دغه غواړي چې پښتانه 1400 کاله پخوانی نسل ثابته کړي. نو حالانکې دا خبره تر نمر روښانه ده چې پښتانه زرګونه کاله لرغونی انساني نسل دی. د قیس بابا په نوم چې کوم افسانوي کیسه ده، هغه کوم حقیقت نه لري، بلکې دا ساینسي څېړنو باندې د پښتنو لرغونیتوب ثابته شو. نور فکر دا دی چې نور موږ له دغې کیسې څخه لاس واخلو چې پښتانه د قیس عبدالرشید بابا د زمنو اولاده ده. نو کیسه مو تر تخت سلیمان یا کسې غره پورې وکړه. دغه مخامخ کسې غر دی، د سلیمان څوکۍ خو لږ په داونو له موږ څخه وډار دی. البته دا مخامخ سي دا کسې غره نور څوکي دي. نو کسې غر یا سلیمان تخت سي ځینې خلک بولي. البته د پښتانه په تاریخ کې بیا هم یو مکان لري. ځینې خلک وایي چې لرغوني پښتانه هم دلته په لومړي ځل مېشت سوي دي. نو دوی دغه د پښتنو لومړی مینه یا استوګنځای پاتې سوی دی. بهرحال د سلیمان تخت غر چې دی دغه یا کسې غر په تاریخ کې بیا هم خپل ځانګړی ځای لري. نو دغه څلرۍ کې مې دغه ویډیو تاسو ته ریکارډ کړه چې دا بیا د شراني ولسوالۍ د کړمانځۍ سیمې یو تاریخي ځایونه دي چې دلته فټي دي له پخوا څخه د دې ملکو ښه حاصلات وی. دغه وطن چې دی روڼې اوبه لري، ډېر خوندوره هوا او پاک موسم او چاپېریال لري. له ملکیانو مو نړۍ مننه.